بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سورة البقرة دوسونها بنزوستم آيات بوري خبر الشيوه آخرني آياتونو كي الله رب العزت دا خبر بيان کرد چه الله ملگره دا مؤمنانو ده او رو باسي مؤمنان دا تيارينا یا دا تيارونا رنات نو پاغي باني بطور نمونا دري مثالونا یا دري واقعي الله بيان کرد. د ابراهيم عليه السلام مناظره د نمرود سره، بیا د عزير عليه السلام واقعه چې کله هغه په کلي باندې تېرېدو او هغه کلی وران شوی و او ده تعجب وکړو چې الله به یې څنګه راژوندی کوي، نو سل کاله الله مړ ساتلی او بیا یې راژوندی کړو. اوس یو بله واقعه الله رب العزت بیانوي، درېیم مثال دا هغه خلکو چې کم د الله ملګري دي او نیغې لارې واله دي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. واذ قال ابراهیم، او کله چې و ابراهیم علیه السلام، رب ارنی کیف تحیی الموتا، اے رب او خایه ماتا چې څرنګه ته ژوندي کې مړي. رب دا فایده ده کې په دعاګانو کې اکثر په یا رب سره یا ای زما ربه په دې سره د الله رب العزت د در دروازه ټکوي او موږ له د دعاګانو چل صحیح نه راځي. دعاګانو د غوښتو دعاګانو کې سړی الله ته عاجزي کوي، د الله نومونه اخلي، د الله صفات بیانوي. اکثر دی دعاګانو کې ګورې نیکان و خلکو دوی پکې دا رب نوم د الله ډېر استعمالوي. ای ربه زما وښایه ما ته چې ته مړي څنګه راژوندي کې، یعنی یقین خو د هغه شتي. ټولې زه بندې کړې لکه څه شو ټولې بندې کړې. یعنی یقین خو د هغه شتي خو غواړي دا چې د علم الیقین نه عین الیقین ته خبره واوړي. یو یقیني علم دی، یو هغه چې ته یقیني په سترګو یې وینې، نو په دې خو د هغه ایمان دی چې الله مړي راژوندي کوي. خو لیدې غواړي چې ایمان یې ډېر شي، ځکه چې ایمان په یو ځای نه دی، دا ډېرېږي کمېږي. کله سړی علمي مجالسو کې کښېني ایمان یې ډېر شي، یو واقعه حادثه وینې هغې سره ایمان ډېر شي. د الله قدرت کې سوچو کې د الله په کایناتو کې ایمان ډېر شي، نو دغه شان هغه دا غوښته چې ایمان یې ډېر شي. قال وی الله اولم تؤمن آیت ایمان نه لري، ولې نه منې دا خبره؟ س قال وی ابراهیم علیه السلام، بلا ولې نه، ولکن لیطمئن قلبی، مگر د دې دپاره چې مطمئن شي زړه زما. مطمئن خو دی خو چې ښه مطمئن شي، ځکه رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کې وایي که ابراهیم علیه السلام شک کړی نو بیا خو موږ د شک ډیر لایق یو. معنی ده چې څنګه ابراهیم علیه السلام شک وکړو په دې خبره کې، او چې د هغه په شان سړی شک کوي نو زموږ په شان خلک خو بیا په شک کې واقع. نو دا خبره هغه دې لپاره نه ده کړې چې نه یې منله، واړي ده چې اطمینان د زړه ایمان یقین دی ښه ډېر شي. قال فخذ أربعة من الطير، وی الله نو راواخله څلور د مارغانو نه، فصرهن الیک، نو یو ځای کړه د ځان سره. فصرهن الیک، ځان سره یو ځای کړه او بې پرېکړه.
اس یو ځای کول تی نه دی مراد. او یی پریکا یعنی میده میده کا او سرونه د ځان سره ونیس. ثم جعل على كل جبل منهن جزءا بیا کېده په هر غر باندې د هغې نه سبرخه سرونه ځان سره ونیس. او دا کم چې تا د هغوی د باقي بدنونه دي چې کم تا میده کړي دي چکني کړي دي چقولي دي هغه بیا سبرخه په یو غر کې د سببل او څلورو غرونو باندې تقسیم کړه. ثم ادعوهن ياتينك سعيا بیا آواز ورکه هغوی ته راځي به تا ته په منډه. دا تعیین الله نه دی کړی، قرآن دی نه غلی پاتې شوی دی چې دا کوم مارغانو. اگر که بعض مفسرین کوشش کوي هغوی بیانوي وي دا پلانو پلانو، خو د دې په معلومولو کې نه دومره لویه فایده شتي او د دې په نه معلومولو کې څه نقصان نشتی. مقصدی خبر ده چې څلور مارغان ابراهیم علیه السلام هغه حلال کړو، میدې کړو، سرونه ځان سره نیولي او باقي برخې د هغوی هغه په غرونو باندې یخودې. او بیا آواز وکړو، هر یو مارغه نوم یې واغستو. نو د هر مارغه هغه د بدن هغه برخه غوښه اډوکي هغه راتلو او هغه سر پورې نښتو. وعلم ان الله عزيز حكيم او پوشه چې یقینا الله زورور حکمت والده. زورور دی نو دا کار هغه ته څه ګران نه دی. او بیا په هر کار کې حکمت دی چې دا مرګ راولي او د مرګ نه بعد بیا دا مخلوق راپاسي، په دې هر څه کې د الله حکمتونه دي. اوس د دې نه بعد د انفاق د الله په لار کې مال لګول دا مسله به تفصیلا بیانیږي. د الله په لار کې مال لګولو دپاره شرط کم قبول دی کم نه دی قبول، دغه شان د هغې سره د مال سره تعلق ساتونکې مسله حلال تجارت او د سود تذکره، دا مسلې تفصیلا الله کې ربط څه دی. که سړی وي چې مخکې د ابراهیم علیه السلام واقعه اوس پسې د انفاق خبره کوي، نو مخکې دا خبره بیان شو چې الله به دا مړي راژوندي کوي، دا یقیني خبره ده. نو چې الله مړي راژوندي کوي نو بیا د هغه ورځې لپاره کوشش پکار دی. او د کوشش یو طریقه داره چې الله په لار کې مال ولګي. د هغه ورځې د سختي نه د بچ کېدو یو لار ده. مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله مثال دا کسانو چې خرج کوي مالونه خپل په لار د الله کې. په لار د الله کې یعنی د الله دپاره یې لګوي. مثال د هغوی بیانیږي، د هر خرج کوونکي مثال نه دی، ځکه چې صدقه نفقه ده په دوه قسمه، یو خالص د الله دپاره، یو د نوم او د شهرت او د ریاکارۍ دپاره، د هغې بحث نه کیږي. او دا ایتونه واضح دي. ورو به موږ خبره مختصر کوو ځکه چې موږ عادت شو ډیرو خبرو سره، په هر ځای کې تفصیل گنجایش بیا نه وي. مثال د هغه کسانو چې خرج کوي مالونه خپل په لاره د الله کې. کمثل حبة په شان د یوې دانې دی. انبتت سبع سنابل چې را زرغون کې وه وږي. في كل سنبلة مئة حبة فهر وجك سلداني والله يضاعف لمن يشاء. أولاد جندك يتال رتي وغواري والله واسع عليم. أولاد فراخ فزل والدي بوهدي. مثال دي سي دي چې تراولګي یو دانه هغه ته په ښه مزیدار ځمکه کې وکري، د هغې نه ووږي پیدا شي، په هر وږي کې سل دانې دي دا اوسه وشوي. بیا د دې نه هر دانه که ته راوالې او په صحیح ځمکه کې وکري د هغې نه نور راپیدا کېږي، نور راپیدا کېږي.
یو روپی چې تر الله په لار کې ولګې د هغې نه دومره څه جوړ شي د یوې روپۍ نه. بیا الله وي والله یضاعف لمن یشاء، او الله یې دوچنده کوي چا دپاره چې غواړي، معنا ده چې د اووه سوو نه هم زیات شي. نو دا ولې دا فرق ولې؟ هغه بیا د اخلاص مطابق خبره ده، د ټولو خلکو اخلاص یو شان نه وي، نو چاته د دین هم زیات اجر میلاوېدی شي. او دا یاده کوي دا خبره، هر عمل چې ته کوې صرف انفاق نه، دا ته قیمتي کولی شي یا یې بې قدره کولی شي د اخلاص په بنیاد او د نیت په بنیاد. یو سړی روپۍ لګوي، یوه روپۍ د نیت تلاسه او د اخلاص تلاسه، هغه روپۍ څه ناشنا اجرونه د هغې په مقابله کې میلاو شي. او یو سړی په لکو ولګوي، هغوی څه اجر ورته میلاو نه شي. اصل بنیادی مسله هغه د اخلاص ده، هغه د نیت ده. دا نه چې ما ډېرې ولګولې هغه لږې ولګولې، لږې چې ولګولې یو خو د هغه دا طاقت و، بل د هغه اخلاص د هغې نه ډېر دی چا چې ډېر مال لګولی دی. نو خبره ټوله تړلی شوې ده په نیت او په اخلاص پورې. والله واسع علیم، او الله پراخه فضل والی دی. ولې د الله دا نوم وي؟ اشاره ده دې ته چې تاسو دا سوچ مه کوئ چې دا چا چې مال لګولی دی او قصه ختمه شو. رب العالمین بوله دومره څه ورکي ځکه چې هغه پراخه فضل والا دی، او د الله سره تجارت دی. په مخلوقاتو کې چې قدرمن مخلوقی او قدرمن انسانی، او ته د هغه خبره ومني او عمل وکړي او د هغه دپاره یو منډه ووې، په بدل کې د هغه ټول ژوند نه قرباني خو چې قدرمن او دروند سړی، نو سم خیال لبې د خالق مبارک چې ته د هغه دپاره دومره څه ورکي. او کوم فایده زمونږ دا خبرې تفصیل را روان. اوس ګور ادب بیانوي د انفاق، مال چې لګې د هغې کې یو اهمه مسله د هغې خیال به ساتي. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله، أغا كسان چه خرج كي مالون اخبال پلا رد الله كي، أولاني أدب داشو سو پلا رد الله كي، يعني سو بكي إخلاص بكي. ثم لا يتبعون، بيا نور پسي كي ما أنفقوا پاغا سپسي چه خرج كري دوي من ولا أذى إثباتنا ون نقصان وركول. دا بل أدب دي، بي إثباتني نكي إير بدي كدي إير خلقو خوي أخبال صدقة جي دي أو أخبال مهنت أغا تباو برباد كي إير ما خدو كرو ما دغو نورو تيا كسي كي يا دغا كس تيويني أغا تيبا مخرايا دي يا تاسر جمع یو وخت کې یاد دته نه دي. اته چې راغلی وي ابیا چې تا خبره وکړه ابیا چې ما ته دا تاسو کړي دي. موږ څو څو پیري دا خبره ذکر کړه چې چا سره ښه وکړي هېرې کا، چې څوک درسره ښه وکړي چېرته هېر نه کړي، دا خوی زده کړه. دا الله دپاره دي لګولی نسبات یې سره یو نیم سړی ریال ورکړي روپۍ بیا چې راشي هغه غریب دومره وشرمي نه سو هغه د خوار زوی او د دوی بل څه کار نشته نه مزدوري کوي. ته به وایي چې دوله چېته یو شل زر ریال ورکړي دي پوره کار یې ولې روان کړی دی. ای ته پوښو کې د یو ریال ورکړی او دا د خوار زوی مزدوري ولې نه کوي؟ دا یاده که دا خبره، ډېر خلک غواړي چې مزدوري وکړي خو په نصیب یې نه وي. دا کیسې مه کوه چې یاره مزدوري ولې نه کوي. یی به دي سي، زه دا نه یم چې ټول به رښتینی یی به دي سي، دروغجن په کې شتي تجارت دې جوړ کړی و دې سي به کیم شتي چې غریب کوشش کوي خو لاس باندې څه نه راځي. نو ته سړی بې عزته کوه مه او مه ورکوه که نه، اوس به راشي دې روانه یې که الله وي مه ورکوه ولې نه شي، بیا پسې اثباتي او تنګۍ د دې نه ښه دا و چې ته غلی شی وي، ګناه خو در باندې نه راغلی که بل نقصان ورکول په کې نه وي. دې کس ته یو نیم سړی به تکلیف ورکوي، نقصان ورکوي، اثباتن هم کوي نقصان هم ورکوي، د صدقې د لاسه هغه سړی په عذاب کې، او یا بیا دومره خدمتونه شروع کړي چې ته پوسې مه کوه سرمن تي وباسي ځکه چې ده ورسره ښه کړي او د خرچه کړې د الله په لار کې. چې د دې نه پاکه صدقه یې لهم اجرهم عند ربهم،
ددوي د پارا اجر دے پنیز درب ددوی ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون او نبي سير بدوي باندي او نبدوي غم جنشي قول معروف ونانيكا ومغفرة وبخنا خير من صدقة غرد داغ صدقينا يتبعها أذى چور پسي پاغي پسي زرر وركول والله غني حليم او الله بحاجة دي صبرناك دي دلتا دا فايدة لك الله وي وينا نيكا نيكا وينا سنگا نرم پستا وينا دي غريب تو تاولا جزنیشا بس دا خناو دا تاكي صدقينا چه بيخ بنیاد دي بيدا غريب ويستو نما جو ورکو الله وي یا بخنا بخنا سنگا لکه کل نا کل دا غوختون کے سڑے تنگ کی آلتا دا غریب حاجی تھی نو بس اغم اللہ دی منگ بانے پڑ دی روا چھئی اور اللہ دی منگ دا مصیبتون نو ساتی گورے دا دیرہ گرہ نہیں کل سڑی تا دیرہ کٹا مسئلہی ناگا سڑی پوری ون خیلی جش اللہ وی بخا کل خبر سخت ہو کی زور بشرالم او تنوی او یو خبر ہو کی او بیا کل دیسی ہو کی آری بس خبر ہے انسان اندی کم زوری اللہ وی دا بخن کول او دا پستا او نرم وینا دا آغا صدقین غورد چی تیز باتی او بیا بی تکلیفون ورکی او اللہ بیزار دی اس اللہ دا آغا خلق و حال بیانی چی صدقی دا دی آدابون خالی دا او اغیر ریاکار خلق دا ریاکار دا صدقی مثال باورا یا ایوها الذین آمنوا اے ایمان والو لا تبطلوا صدقاتكم بربادوی صدقی اخبلی بالمن والأذى فزباتنا وفزرر سرا لا تبطلوا صدقاتكم دلت مضاف محذوف دي معنى لا تبطلوا أجور صدقاتكم ما بربادوي أجر دا صدقو خبل پس سر فزباتنو سر فنقصان ورکولو سر يعني دي سيبا بربادي شي لك سنجي در ياكار اغا بربادي ندوان خبري بكيرالي در ياكار دا صدقم برباد دا دا زباتنی چی کئی و تکلیف ورکی دا برباد کَالَّذِي يُنفِقُ مَالَهُ رِئَاءَ النَّاس پشان دا غچا چی خرچ کئی مال خپل دا پار دا خودنی دا خلکو حدیث کی رازی وی اللہ بے دیکھمو خلکو چی دا نور خلکو دا خود دا پار و مخلوق دا پار عمل کردی اللہ بہت رکھا پر رویزی لگوی پر خوال اور شیچا جرون در درکی نو اوچی قیامت پر رویزی سڑھے اللہ رب رویزی تی مخلوق تاوارے کی اوگا ورز دا پیسلو ورز دا اوگا دا جنت و جہنم چرتک ورز دا نو دے برباد نشو عمل دا اللہ دا پارکوا یو سڑھے دے اللہ وی دوی صدقہ دیسی برباد شو لکہ دا آگا سڑھی چی مال لگئی دریا کاری دا پارا وَلَا يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ او ایمان نلری پا اللہ و بورز رستنی فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ صَفْوَانِ بس مثال دا پشان دے و اوار کانی دے مخی منگ دا خبر ذکر کردو چا اللہ رب وزد طریقہ دا مثالو نبیانی حکمتو نبی کسی دی آگا منگ ذکر کردو تو اس مثال زمان دا پوکول دا پارا بیانی یو اوار کانے دیتا گوکی ری علیہ تراب چپاگی خاوری ہاں دے لیرین خلق تو انہی گمان پی دا سکے دا زمکی یہ رمزیدار از مکہ دا خوا خوشا علیہ وقت چیزیں دیکھو بے پسلو کرو دابو کو دگو کو باغ بجور کو فَأَصَابَهُ وَابِلْ نور سیاغی تتیز باران
فتركه صلدا نبريد يغكاني خويا صفا حقيقة راح كاريش كيرا كون بدوكي كيو او كاني دي لباسي بيسي تشي دولا براتوا الله أكبر در يا كار دد لگا ولي دو امام ورکڑی دي وچی با کم ورز دي عمل تا زورتی و دي اللہ تا مخامخ شي با آغا ورز دا غار سبر بات شي رابشي كنا قرآن كي الله فجعلناه هباء منثورا دولا الوزي ولي بش سمرا لوي بدبخت دي ما علم ولگو پا تم و تم پروتو انجام داروتو چه زان استرم کو مجرمم دي وار سبر بات شو دا مثال دا منافق دا پارم دي رياكار دا پارم دي لا يقدرون على شيء مما كسبوا قادر بنشي دوی پهشي سو پهشي باندي يا قادر بنشي دوی په ثواب د سشي باندي مما كسبوا دهغه عملونه نشي دوی کړی دي ای ثواب ته ميلاونش او را بشي کنه عاملة ناصبة قیامت پر روز بال بس خلک آگے اللہ وی عمل بیکڑے خدا بسترے کڑے دا ډیر بدبخت دی دا گنے چې عمل نه لري کڑے او زه بیا عمل نه لري کڑے تباہ دی خو عمل کڑے دی او تباہ دی دا ډیر بدبخت دی والله لا يهدي القوم الكافرين او الله هدایت نکي قوم كافران تا هذا دوی بعكس ما نيوس مثال دا اگر چاچ چې الله درزا د پر مال لګي چې دوی سم مثال دي ومثل الذين ينفقون اموالهم او مثال دا کسانو چې خرج کوي مالونه خپل ابتغاء مرضات الله د پر د لټولو درزا د الله وتثبيتا من أنفسهم أو دبار د مزبوط ولو د نفس نخبلو سنگ مزبوط ايزان ايمان با ايمان بان ايزان مزبوط ولواري نو دين دا فايدر او تقورا با انفاق سر الله رازي كيكي و سر با دين مزبوط باتي كيكي بعض علماء وي یا خو مطلب دا دی چې تثبیت من انفسهم دا وجه د انفاق ده یعنی دوی دا مال په داسې حال کې لګی چې دوی د الله په دین مضبوط دي نو د الله په دین د مضبوطوالي د لاسه دوی مال لګی ځکه چې هر سړی مال خو نشي لګولی او یا دا مطلب دی دا مشهور تفسیر دی چې دوی دا انفاق دی دپاره کوي چې د الله په دین مضبوط پاتې شي دواړه صحیح دي ځکه چې یو سړی د الله په لار کې مال لګی په دین مضبوط دی او دغه شان کوم سړی چې د الله د رضا دپاره مال لګی نو هغه دا غواړي چې زه په دې دین مضبوط پاتې شم کمثل جنه په شان د مثال د یو باغ دی بربوة چې په اوچت ځای باندې دی ربوه اوچت ځای ته وایي ازمکی نوچتی دی نوری لینیلان دی ازمک پاتی شی دا باغ پا یو دنگ زیبان دی برا او باغ چی سمر دنگی بارک اللہ فیک باران نو تو فائدہ دیر رسی اصابها وابل چی ورسی گیا گی تدیر باران فآتت أكلها ضعفين نور كيمي ويخبله دو چند دو چند ولي دو چند زمك مزيدار دا دي جواب دي زمك سي شه دي زرا دا مؤمن دا زرا خبر ما تستوي كن طول دا زرنا تاوي گرا تاوي زړه برابر دی اجر دو چند دی فإن لم يصبها وابل
نكون رسي جاغي تتيز باران فطل نبور دي داغي دبار معمولي باران يا پرخا معمولي باران نبور دي جي باغ بڑير مزيدا رزي كي دي بيا ميو ورکي مانا دادا دا مؤمن زر برابر دي كده لگي لگي و كديري لگي خو دا اللہ رضا پی لٹائي اجر ہوتا ملائی کی دیری و لگو لے اوزر اس خان مدھر مثال دے بیان شو کرنا بکاڑی خور پرتر چی بارا را گئے ارسا ختم شو گلت مؤمن یو روپی ورکڑا سڑا غریب دے طاقتی نور نرسی اگر آبا شے صحابو واقعات یعنی دیاری بے اکڑا گا بیرور دا اللہ پلار کے بے ورکڑا دقی طاقت او پرون کا ابلوز من خبر کولا جی حدیث کرائی چی سڑے کجور دا اللہ پدار کی ورکی آنو سی شی اللہ ولدی سی ساتھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کما یربی احدکم فلووہو لگتا سو کی جی سڑے دا اس بچے ساتھی اول اللہ کو ٹھکی یہ زرد تلاسا دے اخلاص تلاسا اللہ دی منتنسیب کی واللہ بما تعملون بصیر او اللہ پاغا عملونو چی تاسوی کوئی لدن کے دے اشارہ دیتا چی ستاسو دا صدقی نزائے کی اللہ ہر سینی اس دین بعد اللہ رب العزت یو ناشنا مثال بیانی او دمرا خوندور مثال دے امام حسن بصری رحمه اللہ بوی وی هذا مثل قل واللہ من يعقله من الناس دا یو مثال دے زما دوی پا اللہ قسمی چی دیر لکھ خلق پا دی بندی پوئی کی دا مثال دا ریاکار انسان دا پارا دے چی دا عمال کڑی دی کڑی دے و پا کم اور چی زورت را گیا گئی تھا اگر اور اس کم دا قیامت اگر سا برباچو یا بعض علماءوی دا مثال دا آگا چا دا پارا دے چی سڑے لی گیا دے پنی غلار روان دے خجلے کیسی چل دے مرگ تنیجدی خاتمہ با کفر باندیو شو ہر سبر بات شو دوان بگی دی کی داخل دی نو دی تو وکی ری خوا او دا اللہ نا ہمیشہ سبات واری پا دین باندی او عمل کی اخلاص دوان خبری ایود احدکم ایخو خیو کسپتاسو کی ان تکون له جنہ چی اغل رباک من نخیل و اعناد دک جرو او دنگرنا تجری من تحتها الانهار چی بیگ لاند داغین ولی لہو فیها من کل الثمرات داغد پار پدغ باغ کی دہر قسم میونا سبرا خیست باغ تھی کجورو باغ دانگورو باغ ولی بی ار قسم میوہ بکیر او کٹ خبر دادا وَأَصَابَهُ الْكِبَرُ او رسیدلِ یاغت بُڑا والے بیا خوطڑی زورت لری کنا دیروت محتاج نبیا بلا زار دا اللہ دا خبرونا سب خیست طریقو سر منگ پوکی ہو کمی منگ کیے وَلَهُ ذُرِّيَّةٌ ضُعَفَا او داگد پار بچی کم زوری بچی ما شمان آن دی او سڑے پخپل سلی بڑا دے دب دی باق تسوم زورت تی پخپل وطم زورت تی نو بچو لیم ساتی کلا ایک دم سی چلو شو فَأَصَابَهَا اِعْصَار نورسی اغیت تیز سلی فیه نار چپاغی کی ووری فاحترقت نوسوز یا غباغ یا وسوز یا غباغ ارسل ارو تباشو اس با دے سکی نا دے سکو لیشی بیا ولی بودا دے قصا ختمشو یو سڑے دے لگیا دے لگیا دے ویز مسلمان و آخری وقت کافر شو دیندار دے سا و توتی و سو رزی پاتی ویچی بیدی نشو یعنی اکم رزی تے چی ڈڑا لگا ہو لیو
باغه ورزر ستباش دی خودی ته پروت چی زبا عمر به مزیات شي نو بیا هیڅ خبر نه ده باغ با خوبی کنه نو بچی واړه دی هغه به تمزال به ورسته به فائدې والی او زبه استعمالو هغه وخت چې راغی عین موکره له باغ ته به ورباد شو نو بیا دا د منافق دپاره ډډه یې لګولې د اعمالو ته خو هغه اعمال هغه دي چې ریاکاري پکې ده هغه ورځ چې راله چې په کوم ورځ انسان زرې برابر عمل ته ضرورت لري او هغه د آخرت ورځ ده چې راغی الله ورته وي تا خو هیڅ هم زموږ دپاره نه دي کړي لاړ شه چا دپاره چې دي کړي دي اوس به دی څه کوي څه شتي لار څنګه چې دا بوډا بیا ځوانې دی نه شي او بیا د سر نه دا قصه شروع کولی نه شي چې زه بل باغ به جوړ کړو بیا به دا هر څه وګټو نو داسې خو دا عملی چې برباد دی خو بیا واپس دنیا ته نشي راتلی د دې نه بله طریقه ښه شتي ده په وکولو خو کمی زمونږ دی چې په دې هم سړی پوه نه شي نو دی بله په کومه خبره پوه وکړو ځکه الله څه وایي ګوره كذلك يبين الله لكم الآيات هم دغشان بياني الله تستاسو دبار آياتنا لعلكم تتفكرون ددي دبار چي سوچو كي ددي دبار الله رب العزت دا بياني چي تاسو بكي سوچو كي ریاکار اعمال برباد دی دا غټه مسله به دیږي او غټه مسله ده چې مؤمن سره د آخرې خاتمې غمي اوس الله د انفاق یو څو مثالونه نور بیانوي یو هغه مال دی چې د ځمکې نه روزي ته یې لګې ځکه چې مال خو اقسام دي که نه یو هغه مال دی چې ته ګټې او لګې نو بیا یو مال پاک دی بل پلید دی پاک کم یو دی حلال مال پلیت حرام مال دی ټول تذکیر دلته کی یا ایها الذین آمنوا ایمان ولو انفقوا من طیبات ما کسبتم خرج کئ د پاکه مالونو نه چې تاسو ګټلی دي ومما أخرجنا لكم من الأرض أو داغ السنة من راوي استلي دي ستاسو دبارا دزمكنا نو تعبير تقول من راوي استلي ستاسو دبارا الله را كده دا مال الله را پارا يوسرين شي لگوه هر قسم مال چه سرده الله ويوه لگوه كاغتا گتله ده پا مزدوري پا تجارت او کاغه د ځمکې نه راوتې او فصل دی په هغې دې مال ګټلی دی یا هغه فصل دی نو د الله په لار کې ته لګوه ولا تیمموا الخبیث من او اراده مه کوئ د ردي د دغه مال نه یا قصد مه کوئ اراده خبیث ردي مال ته وایي خراب مال کوټه نو بیا پکې په لګولو کې الله وایي هغه مال مه لټوئ چې هغه ردي تنفقون چې تاسو خرج کوئ هغه د الله دپاره یې ولګوئ سره اشنا خبر الله کوي ولستم بآخذی او حالانکې نه یې تاسو اخیستونکي هغې لره د خپل ځان دپاره الا ان تغمضوا فی مگر کسترگی پٹی کئی پاگی کی دا اللہ دا پارا چی کم مال ورکی اللہ ویزان دا پارا بیوانی لی ردی مال دے غورا کڑے دا واللہ لے ورکی ہاں پا یو حال کی بیوالی کسترگی دی پٹی کڑی او وائلو نا جدا خبر ہے اس ستا پچا بانی حق دے اوگر تالا دا حق در کئی نیمگڑے دا لراؤڑی علی تھی چا سره مزدوری وکي یا تنخواه د لرکوي لکه کمی کي نخلي به سره نه نه یلي هو دا لږ دی او زموږ حق دی نه زیات دی او د دې نه دیسي دی الا دا که سترګې دي پټې کړې یو زړړون کوڼکي بیا به وایي الله ویني زما دپاره څنګه ردي مال ورکي
نو دلت فايده يدك ده الله بعدب كولك يو دادا چيت ده الله ده پارا ورشه وركي او رابشي ان شاء الله هم بدي تفسير بيد رسولك تاسو ووري چ الله رب العزت مشركان وبان رد كده ده ويجعلون لله ما يكرهون دي ده الله ده پارا سبورا كي جي دوی بديش دانی چې ته به دغه چغې کور کوي وګوره زوړ غوندې کې شی نشته نشته خراب غوندې کې شی چې پروت و حیا نه ورځي سړي له او الله وایي لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون تاسو د نیکۍ اوچتې مرتبې ته د هغه وخته پورې نشئ رسېدی چې څو پورې د هغه څه نه نهیي لګولي کوم چې ستاسو خوښي قرباني دا ده دغه څه قرباني د پالتو شی دی سره پروت و هغه دې راواغست نو ده أدب ده اللي خيبنت وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ أو پوشي چي يقينن الله بي حاجة ده استايل شوي ده غطة فايدة يا لك ولي دل تدوي چي الله بي حاجة ده وإذا تكي سلقه دي فايدة قول الله تنشتي نو ده سنة چي پا الله بي ازباتي جیبوں کو جو مال ولگو جیبوں کو جو دیسی اکڑو ما خو جو پکی جی خشے ولگو اللہ بھی کہ خدی لگو لے کہ بدی لگو لے وزان دا پارے لگو لے اللہ تو ضرورت نیشتی یہ بیا سوال دا دے اللہ منگلو لی بیا دوما تیزی را کئی پا مال لگو لے نا زمانگ دا فائدے دا پارا زمانگ دا پارا اللہ منگل تیزی را کئی اور اللہ زمان اس تا مال تا ہونا دے محتاج چی منگ با مال ولگو جو اللہ تو فائدہ ورسی نا الشيطان يعدكم الفقر شيطان يريتا سود غريبين سي وجه بياني چه داگه دلس خلق دير خلق دا الله پدار كه مال نلگه اگه دا چه شيطان يريتا غريبين او عجيبا خبره دا این ده ده خپل زن ده پاره بزرگاو لگه بچو ده پاره پلکاو لگه پا بی دینی کی با بی حساب لگئی کم تک کسڑی تا صرف دے اولیس روپو ہوا ہے دے تا غریبی نہیں ری عجیبا نا کنے را عجیبا پا زان لگاو پا سونو پا بچو لگاو پا زرگاو پا پروگرامونوی لگاو پا راش درش لگاو پا کپڑا پیزاری لگاو دیر نا معمولی سے دے تو وہ اللہ دا پارے دے غریب دے یتیم دے جمعات دے دا اللہ دا دین دا پار وہ دے دا غریب ہی نہیں ری دا کو بس مرشم دل وکی دا منگ زان لوی بس دی دی دا گا شیطانی چی یری دا غریب ہی نا الشیطان یعیدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء او امر کی تاسو ته به حیائی باندی به حیائی باندی دی را گرمی او چر تا به شیطان چی کل تا به بیدینی که مال لگه تا تا ونه وی جی را غریب باش زی بیا برا پیدا شیم دنیا مال خو جیوی دا لاس کیره دی زی رازی دا به بیدینی که ها او چی کل دا دین خبر راشی می بیده یه ری دا غریب اینه دا طول نوری سم نئی خودے دے شیطان پا وسوسو کی پریوتے دے واللہ یعیدکم مغفرت منہ وفضل او اللہ لوز کی تاسو سرا دبخنی دخپل ترپناو دمہربانی واللہ واسع علیم او اللہ پرا خپزل والدے پوہدے دے شیطان پا مقابلہ کی رحمان اگر لوز منگ سر دا بخنی کئی که منگ مال بلگو او دا فضل چی زبادل مال پراخ کم زبادل اخپل رحمتون رو ورو مستاب رزیدن چی کمی و منی کل اللہ پلار که مال لگی نو لوز دا بخنی شویدی لوز دا فضل او دا رحم او دا کرم شویدی بیدیوی والله واسعون علیم اللہ پراخ فضل والی تب لک سو لگی و بدل ادیر صدر کی او دا لکسا چی دی کم لگولی دی دا دیم داکا لگولی دی گو رہی
ده ديم ده قال قولي دي تغوك كولاوك وش ده بوهي فزيلة بياني حكمة بوهي توي سؤال لاجي چدلتا وصل حكمة بياني جواب مخ كيوي چي يو صدقة دادا يو دادا پاک مال دادا پلیت دادا دا فرقون سره على كولشي جي کل دسر علمي علم چي چا سرنه خوب دي فرقون نپوي ذكر علم فزيلت بك بياني يا دا بعض علماوي ودا انفاق خبري رواني دي نو الله بك منزك علم تشارو کرد چه دا مسألة بكم اهم دا علم ازده كول قواري ولی اهم دا چه علم ازده كونو بدي طول مسألو بپواشي تا اس کا منگل تناسو دا انفاق دا خبري اورو نو دا منگ دا علم پا مجالسو کی ناسو دا تا توحي دي نكي نأسي تاتا خويكي يؤتي الحكمة من يشاء وركيبو هدا دينجا تجيواني الحكمة وخيارتوب تاسل كي ولكي بيادلت دا حكمتنا مراد سده بعض علماء وإذا قرآن علم ده بعض قرآن وحديث بعض بدي من پوٹو لئو خبران نو کمانگو جي حكمتنا مراد الدين پوها نطول خبری بكتن نرال اللہ دا دين دا پوها ورکی چاہتا چی وواری ملتا فائدہ رووتا چی هر چالے نا ورکی تاکہ جدی سیونے ہوئی چا اللہ دا دين پوها ور چالے ورکی چالے ورکی چی چالے وواری نیو سڑے بدلتا ما تا دا ہوئی چی دا خو تا قصہ ختم کرا سنگ میں ختم کرا چی دا خو دا اللہ دا طرف نحیبہ دا چالے ورکی چالے نا ورکی بس منگ نو یاد اکا اگر که دا حکمت دا اللہ را طرف نیو خاص حبا دا چالے ورکی خود دی اسباب کسبی دی ازیر پارا با اسباب پیدا کی تب دانیو چیرا علم و پوہ بس دا اللہ را طرف نیو دنو کس امان پا نصیب ہو جو را بش کور تر بسیرا شور دھوٹا کی اللہ جی چالے ورکی ورکی دا خبر سیدہ کو آگا چا تا اللہ دا پوہ ورکی چی چا سا اسباب لٹا ہو ری تب کوششو کی محنتو کی اللہ با حکمت ترکی حکمت گو رہا معمولی سن دے پا دین باندے پوہا و خیار توب عقل سڑی توب لطور خبری بکیدن نرازی ومن یؤت الحکم او چاہتا چی ورکڑیش و پوہا فقد اوتی خیرا کثیرا نو یقیناً آگا تور کریشو خیر دیر وما یذکر الا اولو الالباب او نسیت ناخلی مگر صفا عقلن والا پا دی بانی دا عقل خواندام پوئی با دی خبر ہر سڑے پا دی باندی نپوئی اس نے صدقی بل قسم بیانی یو نفلی دا یو واجب صدقہ دا وَمَا أَنفَقْتُم مِّن نَّفَقَةٍ أَوْ أَجْتَ سُخَرْج كَيْسَ خَرْجَا أَوْ نَذَرْتُم مِّن نَّذْرٍ يَا مَنَخْتَكَ وَيْتَاسُ سَمَنَخْتَا فَإِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ نُيَقِينَنَ اللَّهُ هَدِي بَغِيبَانِ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارٍ او نشتی ظالمانو دا پار سوک مددگاران کتا نفلی صدقہ ورکے او کتا واجب واجب اگا منخت دا چیتا پزان مانی لازم کر یا صدقہ دو قسم دے واجب دے لکا زکاة یو نفلی دا اللہوی کا نفلی صدقہ ورکوی کا واجب ورکوی کا منخت پورکوی دا ہر سا علم دا اللہ سرد دلتا فائدی اولا منختا آگا عبادت چی پتا باندی لازم نو او تا پزان باندی لازم کرے دا پا دو طریقو سرے یو دا چی سڑے اسی دا اللہ دا پارے او کار کئی بغیر دا سا شرط نا یہ را دا اللہ دا پارے زر دوم رسا دا قور کو دا اللہ پا ما باندی دا شو چی را ساروے بالالو عبادت اللہ پی اجر در کے و بے پورا کے چی منخت دا عبادتی لازم بے پورا کے او حدیث کرائی چھے ماں نخت دید اللہ دا نافرمانی کری نبی ابی نپورا کے او کفار دا قسم بور کے
بل هغه منښت د چي هغه شرط پکې لګولې شوی دا مکروه ده او دا خونوم نه کوي مسلمان پورې چیرته که الله دیسې وکړو زه به دیسې وکړم او که الله بچی راکړو او که الله مال راکړو زه به دا وکړم او که الله مزدوري راکړو یو دیسې به وکړم څه شی دی چې الله یې منع کړی دی څوک الله منع کولی شي نو دا ته څه خبرې کوي که الله دیسې وکړو زه به دیسې وکړم عبادت کې هسې وکړه که نه زه به د الله دپاره دیسې وکړم زه به د الله دپاره دا ورکړم نو دا څه خبره شوه نو دا مکروه دی غوره عمل نه دی خو چې دې منښته وکړه بیا به یې سر ته رسېده چې نه بیا په مولیانو پسې ګرځې او کله خوله مې خطا شوې وه کله ژبه مې ښویدلې وه کله بیا یو طرف ته چې کله بل ته چې څه دې ویا وپوره کې دلته غټه فایده وي الله ته پته ده غټه فایده هېڅ ضرورت نشتی ته چې څه لګې د هغې ویډیو ته ني لیکلو ته ني بیانولو ته فإن الله يعلمه الله ته پته ده دا نن سبا د ویډیوګانو هم یو دغه راوتی دی او دی به ورسره ولاړ یو یو کیلو اوړه به یو شل کسان به ولاړ یو ګوته به بهار یو یخو دي غریب به ولاړ سر به یې ټیټ نیولی تصویر به دی وباسي د الله دپاره یې کوې فإن الله يعلم الله ته پته ده نه لیکلو ته ضرورت شته نه چا ته بیانولو ته ضرورت شته د الله دپاره یې کوې الله ته پته ده ها بعض خلک وایي زموږ مجبوري ده لکه بعضو موسسو والا چې خیری کارونه کوي ملک هلته هغوی زموږ مجبوري ده چې هغه کسان مطمئن شي هغه ته په ډېرو طریقو باندې مطمئن کولی شي او که ډېر ضرورت هم راشي نو حتی لوسه کوشش پکار دی چې غریب پکې رانشي د خلکو ژوند تباه کول ګوره دې سره د ډېرو خلکو ژوند تباه شوی دا ټول عمر طعنه بیا د پښتو په معاشره کې ټول عمر طعنه ورته جوړه شي یا ته چې راغلی ویډیو کې ته او غریب نو ډېر احتیاط دی کې کوي نن سبا خو دسې د چا طبیعت خراب شي یا کور کې مرور شي یا که ځان له کیمره را پیدا کړي یا موبایل یو انټرویو نه لري هر سړی سیاستدان دی زموږ ملک او یا مولا د ځان نه جوړ کړي پټکې په سر کې مسلې شروع کړي یا چې دی جو دلته پلانې یتیم دلته پلانې غریب دی مانه کېدی شي بس خپه شي زده نه یم چې ټول دیسې دي رښتینې پکې شتي الحمدلله او تاسو ته هم نصیحت دا دی ټولو ته کتونکو اورېدونکو چې کوم ځای کې مال لګوي نو مخکې تحقیق کوي زما مال په کوم طرف ځي څوک یلی څوک یې نه لري ځکه چې زموږ ملک کې رښتیا درته ووایم دا زموږ طرفونو ته که هغه زموږ ملک ته پاکستان که هغه افغانستان دی هلته اقتصادي حالات کمزوري دي پیسو ته ضرورت دی او ډېر د الله نه نه یېرېدونکي شتي نو احتیاط ډېر کوه دا نه چې ویډیو ته په ژړا شي سترګو کې دوخ کې راشي بیا په ځان پوه نه شي نو تپوس بیا کوه او بل لکه دیسې ملک ته لکه دا سعودي عرب او الله دې ملک د امن برقرار ساتي یو نظام دی مزیدار هر سړی دا کار نشي کولی دلته د دې خپلې موسسې دي حکومت هغوی له اجازت ورکړی دی حکومت د هغوی نه تپوس کوي د میاشت په اخره کې څومره م راوړی وي چا درکړی وي او کوم ځای کې م لګولی دي ملک ښه برابر روان دی د چا پلار خو دې را پیدا شي غلا دې وکړي هر څه واضح دي ښه زموږ طرفونو ته څه تپوس دي که ما ورته ځان له یو مایک راولو مونږ هم کولی شو خو یو کیمره او یو مایک او دغه مساج ورسره لګوه تپوس ولې څوک نشتي ښه که دغه نه کې د ځان نه مولا جوړ کړه څوک به درنه تپوس وکړي چې ته څوک یې ستا به هم فالوورز پیدا شي خصوصا چې بیا دې پکې دمونو کاروبار شروع کړو او د تعویزونو او یا د وظیفو بیا به هوا یې که دغه نه وي
یو انٹرویو یعنی شروع کے دزا نگڑ سیاست دان جو ارے خبرو چل نور جا کم انٹرویو یعنی لی گڑی وڑی بوئی بودے دیم روانش خارے نا پرسان دے ہر سب کی چلی تحقیق نیشی تپوس نیشتی او زکر ابلوز ما ملگرو تا دا خبر کولا ما یو خبر تا دا وکم یو زکی حکومت دے خبری تپوس نکی جا سیشو نہیں کی خو موتا مسلمانان نیو منگ سر دا سوچ نیشتی چا آخرت کے والا تپوس کی یا ہری خبری تا ومنگ ہر خبر کے ومنگ دیتا پراتیو چی حکومت با تپوس کی یا دا حکومت نبا یریگو غٹا یرا خوزا منگ دا اللہ نا دا حکومت تینا سر تپوس نکی خوزا با یریگم نا دا اللہ نا چا اللہ تا خو مخام اخی دشتی کن اللہ برا نا تپوس کی فَإِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ يَادِكَ اللَّهَ تَدَغِي سَدَ پتہ دا بس اس تصور تا زورت نشتی او اس ویڈیو تا او لکلو تا او بینولو تا او مادہ کری دا او مادہ کری دا دیتا اس زورت نشتی او کچر تا استراری حالاتی لکا باز خلق مجبور ای دیتا باز خیری موسر سے نو منگوی چی اگئی که حتی الوسط دی بائی کم کوشش کی چی غریبانان پکے نراولی او که او بدیل بللار ملاوی گی دی سڑی تا دا خبر رسولو دا پارا نو آگا دیو کی کنی زمانا خبری غلطی اما یو پیر یو تصویر دیلو یو زنانت بوجی دا وڑو پو گو باندی اخو دیو او جدینو یو نحل سولاری تصویر باسی لیکن ظالمانو تصویر خود سیده او باسی با دی اول دی زنانن دی وڑو دا بوجی راوری دا سر کور تا اول ورا سوی سر غم دی تصویر دی اول تصویر ما بگیراولا پلو ما بگیراولا ما بگیراولا نو بیدی طول جیبون گرمیگی پی چی کل اخلاص پکی نگی از بیا پا آخر کدابیم اسی نظر مازا خبر نسو غلط فائدہ والی یا بی پو نشی طول دی سی نتی مشکل دادی چی ردی دوکا بازانو دل اسبی اگر اشتی نخلق آقا پکی بیا بدنام شی و آقوی پکی پتہ نلگی اِن تُبْدُ الصَّدَقَاتِ فَنِعِمَّاهِ کتاسو اخکار ورکوی صدقینو خدیدگا بل قسم یو سڑے دے صدق اخکار ورکی بلی پتا ورکی اللہوی کی اخکار ورکی دام خدا وَإِن تُخْفُ او کتاسو پتا ورکوی وَتُؤْتُوَ الْفُقَرَا وَرْكَوِ يَغَ غَرِبَانَانُ تَاهَ فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ نُدَا دِهِرَ غُرَدَ تَاسُ لَرَا جائز دوارے دی غورا پڑھا دا بعض علماء دا فرق کرے دے وی زکاة کارا ورکو الگواری چرا نور خلقوں زکاةوں نے ورکی او اگا اسیم یو سڑی تا پتر جیرہ دا سڑے مالدار دے نو دے با زکاة ورکی او خلقو تا اسیم پتا دا نو اخکار دی ورکی نو نور خلق بم زکاة نا ورکی عامی صدقی و پتی ورکو او نا بل طرف تا علماء وی دا دا عام صدقو دا پارے کا زکاة تا و کا نفلی صدق دا اخکار دی ورکو لیشی پتا او پتا دی را گوارا دا حدیث کرا گلی دی گنا چی پا خیلا صدقہ ورکی نو گست پتہ ونے لگی جی دے خیصہ ورکو او حدیث کی راجی چی صدقہ تو سر پٹی صدقی دا اللہ کا زب ختمی پٹی صدقی پٹ معاملہ دیر کوئی و سبحان اللہ دا کم سڑے چی زان پٹی اللہ رکھ کر رکی حدیث کی راجی لی مؤمن شان التقی النقی الخفی تقوی دار زڑے پاکی خفی پٹی اللہ رکھ کر رکی انہ گواری جی رکھ کر رکی اللہ رکھ کر رکی او دا چیزار رکھ کر رکی کول گواری اللہ شرمی ویکفر عنکم من سیئاتکم وبرج استاسون گناہون استاسو واللہ بما تعملون خبیر او اللہ پاغ عملون چتاسوی کوئی پوہ دے گورا دلتا فائدہ گھٹا یاد کئی دا نیت اثر تا گورا صدقہ کتا خکارا ورکے کپٹے ورکے مسئلہ بنیادی ٹولا بنیاد تا دو کسان دے خکارا صدقہ ورکے تا پی ڈائریک دریا کاری ٹاپا ملگوا
مسله د نیت ده. هغه یو ښکاره ورکوي خو د الله لپاره یې ورکوي. ښه، او چې پټه یې ورکوي او نور دنیوي لالچونه پکې، نو څه خیر پکې شته؟ هیڅ خیر پکې نشته. نو دار و مدار د خبرې هغه په نیت باندې دی چې نیت څنګه دی. ښه، بعضو خلکو د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې غوښته چې دغه غریبانانو له صدقې ورکي کوم چې کافران دي او د دوی خپلوان دي، نو د دې نه منع کړی شو. رسول صلی الله علیه وسلم ورته وویل نه، چې څو پورې دوی هدایت نه قبول کړی دوی له به صدقې نه ورکوي. الله د روان آیت راولېږو چې نفلي صدقه هغه کافر له ورکولی شي چې هغه حربي نه وي، جنگ تا سره نه کوي، او صدقه نفلي ده، نو دا ورکولی شي. هر چې هدایت ته، هدایت الله په لاس کې. لیس علیک هداهم، نشتی ستا په ذمه په نیغه لاره راوستل د دوی. ولکن الله یهدی من یشا، مگر الله په نیغه لاره راولي هغه چا لره چې وی غواړي. او د دې انتظار مه کوئ. زمونږ په لاس کې کوم هدایت ته؟ دعوت ته، بیانول دي. نیغې لارې ته به الله راوړي. نو دې ځای کې بیا دا فایده یو ورځ ما تاسو ته بیان کړی مو په دې درسونو کې چې ته کوشش کوه نتیجه الله ته پرېږده. دلته الله پیغمبر ته ووي که نه، وایي ستا په ذمه د دوی نیغې لارې ته راړول نه دي، ته خپل دعوت کوه، نیغه لار ورته وښایه، نوره خبره الله ته پرېږده. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم، او بس تاسو خرج کوي د سمال نن استاسو د زانونو د پاره دی. سمته د زانونو د پاره دی، استاسو خپل ګټه ده. مخکې تفصیل ذکر شو. وما تنفقون الا ابتغاء وجه الله، او تاسو خرچ نه کوئ مگر د پاره د لټولو د مخ د الله. یګ اصل کې نفي پرته ده، او ادب موږ ته ښیي چې خرچ به نه کوئ مگر د مخ د الله د مخ د لټولو د پاره به کوئ، او دا د مؤمن شان دی. یو چې دی څه لټوي نو فایده یې ده، څه چې خرچ کوي نو فایده یې ده. دویم دی چې څه خرچ کوي نو د الله د مخ د لټولو د پاره، د الله مخ لټول د الله رضا لټول. او بعض علماوی د الله مخ ته دیدن لټول، د الله د مخ دیدن لټول دوانه سي چې الله راضي شي، خو دغه دیدن به وکړي که نه؟ او چې الله دیدن دي کوو جواب ته نه راضي. الله یې دواړه موږ ته نصیب کړي. وما تنفقوا من خير يوفى اليكم، او هغه چې تاسو خرج کوئ د مال خپل نه پوره بدر کړی کیږي تاسو ته. وأنتم لا تظلمون، أو بتاسو باندي بظلم نكيغي ميريغا. الله پورا پورا بدلا بدلا دركو، بل كدير بدلا دركي ما كي تذكره وش وقت نزلم الله چاسر نكي بوري. الله رب رزت خو معاملة در رحم و در کرم كي وست در صدقی چالا ورکي چالا بورکي نداغي يوزي بياني. گر کس صدقه دیر زوینو کی ورکڑه کی لكن تفصيل برايشي سورة التوبة. للفقراء، صدقي دبار دفقيران دي، الذين أحصروا في سبيل الله، هذا كسانشي بنكريشي ويدي بلا رد الله كي. يعني زاني دا الله الدين دبار وقف كريدي اخوا دی اخوا نشی تلی رات لی لگو در رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسان ناسو خصوصا صفا والا حالتا پراتا دی با جمعات کی یا مجاہدین شو یا بلد دین خادم شو او غریب دی دوی لور کا صدقہ الذین احصروا فی سبیل اللہ او دا غور صدقہ دا چی تخپل مال پا آگا چاولا گے چاگا دا اللہ دین ازدکی یا نور تخی من دا خبر نه محسوسو خو دا یاده کا تا په یو کس خرچه وکړه او غریب دی او خلکو ته د الله دین ښیي دی چې د الله دا دین خلکو ته ښیي ستا پکې ایسه ده یا دین ازده کوي
سباله چې دا ماشوم دا ماشومه دا الله دا دین خلکو ته بیانوي په خپله په عمل کې ستا په کیسه ده. او دغه شان تاسو ما بل ورځ وي چې د الله دین ضرورت بدن تم لري مال تم لري داسې نه کیږي. ګورئ یو خبره زما یاده کوي د اسمان نه څه نه راولېږي. ګورئ چې موږ صرف ناست یو د مولوي صاحب سره حساب کتاب ته چې ده به څوره ټولې کړي جومات ته ټول کړي دی او مولوي صاحب ته والی دی ولې ولې او ته به څه کوې او ما دې یو کس بوزي دسې جومات ته چې دا زموږ جومات ته ته پکې درسونه کوه امامتي پکې راکوه موږ له چاندي ولې چاندي له څه راټولو که جومات ساتلی شي ساتلی شي صحیح ده که نه شي ساتلی مع السلامه زه دنه لاړم تاله به زه جوماتونه وساتم بیا به ما پسې حسابونه هم کې بیا به ما پسې قیسې هم شاته کې د الله د دین موږ دا خدمت کوو ټول کلی یو جومات دوه به نه شي ساتلی صرف به حسابونه کوو موږ د الله دین دې کې مال ته هم ضرورت دی دې کې بدن ته هم ضرورت دی مال به نور لګوي موږ به ورته صرف ماشاءالله او سبحان الله وایو بس دې ته به نه شي خدا غریبانان بن کړی شوي د الله په لار کې یعنې د الله د دین دپاره لا یستطیعون ضربا فی الارض طاقت نه لري د سفر کولو په ځمکه کې غریبانان دي نو رزق دپاره هم چتا خو دیخوا نه شي تلی یحسبهم الجاهل اغنیا گمان کوي په دوی باندې ناخبره انسان د مالدارو من التعفف د وجې د ځان پاک ساتلونه دا سړی ځان دومره پاک ساتي الله والا سړی دی چې جاهل جاهل نه مراد ناخبره ناخبره پې ګمان د څه کوي یاره مال ورسره دی تعرفهم بسیماهم ته به پېژنې هغوی په نښو نښانو د هغوی لا یسألون الناس الحافا سوال نه کوي د خلکو نه په نښتو سره لحاف کمبل ته وایي نو دیسې نن خلي سړي په لکه څنګه چې کمبل انکاتې ای دیسې فقیران دي خپل عزت ورسره ډېر خیالي او ډېر پکې د لوږې نه مړه شي خو چاته ونه وایي اشاره دې ته چې تم لږ عقل استعمالوه. بیا خصوصا موږ پښتنو خو دې ته ډډه لګولې چې څو پورې راته چا دیسې نه کړي که نه دیسې یاره والله که دې جیب له لاس وړو ښه نو ماته پته ده اوس یو سړی ما سره میلاو شو زه یې تپوس وکړم یاره څنګه ښه یې حالات څنګه هره بس الحمدلله اوس نشتی کاربار نشتی او څو میاشتو چې لا دومره سر دله الله در کړی دی ته به لږ سوچ وکړه کنه چې دومره وخت دده کار نشتی نور دده جیداد نشتی تجارتی نشتی بل څه نشتی ضرورت دی کنه که خیال م کړی کله ناکله دلته دا صفایي والا د ځان نه خلکو ته سلام وکړي یوریم بګیاره وړی دوی سلامونه ډېر زیات کړي او داسې درنې خبرې کوه او درون کار کوه دې سره خپل عزت خیال دی ډایرکت دنه سوال نه کوي نو اشاره درته کوي خو هغه ته څه پته چاته چې اشاره کوم د سر کې هسې کاڼې پراتې دي کور کلي کې یو کور دی د یتیمانانو نور تا په څه پوه کړو یتیمانانو کور دی څوک یې نشتي مشر تا ته به اور ټکوي سوال به کوي درانه خلک دي خپل عزت ورسره خیال دی څه نه وایي کونډه ده خاونې مړلی یا طلاقه شوې یا ستا ملګری دی ته ورسره کینې پاسې خبرېږي چې د حال احوالو نه منډه ورسره ووه که نه دې ته پروت وي چې دی به تا نه سوال کوي بس خلک ځان ساتي دی نه او کله دغه دینداره سړی دغه پاک صفا مجبوره شي دې ته چې ورځ سوال وکړي ګورئ مجبوري ډېر بد شی دی الله یې دې موږ ساتي کله عزتمند سړی هم سوال شروع کړي بله څه لار دی ځکه الله وایي په نښو به وپېژنئ خو په نښو به وپېژنئ هله چې کله سړی لږ عقل استعمال کړي کنه نښې سې په تندي لیکلي چې غریب دی خبرونه د حالاتونه د کورنه د کورمینه
نه کوم خانو نه پته وي سړی غریب دی او د چا نه څه نه غواړي په نښتو سره دا بل صفت دی د دروند سړي او که خبره یې درته وکړم نو هغه خبره هم داسې ډاډه نه کوي یاره جي هغه یو بس زمونږ څه مسله هم ده او یو بس الله دې اجر درکړي او بس نه هغه خبره هم پوره نه شي کولی هغه خبره هم تو راته وکړي بس ته نو پوه شوې نو چا پورې نښلي نه هلته له خپل عزت ورسره غوي او یو نیم خو سم ونښلي پرېږدي دي نه او ځکه دا راځي وي سلفو دور کې یو کس و هغه سوال کوه نو هغه کس ورته څه ورنه کړو نو هغه ورته وي اين الذين يؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصه چی شو هغه خلق چې بل به په ځان ترجیح ورکوله اگر که د هغوی به ضرورت و یعنی هغه اوچت صفات ویله چی شو هغه ورته وي ذهبوا مع الذين لا يسألون الناس الحافا هغوی مړه شوي دي تلي د هغو سره ختم شوي دي هغه چې خلکو نه به سوال نه کوو په نښتو سره دوی به ختم شوي د هغوی سره یعنی هغه ستا په شانو نه وي چې نښتو به سړي پورې نن خته نه مناسب دی او کله سړی مجبوره شي د هر چا د مجبورۍ قدر کوي یو چا د چا په مجبورتیا پورې مسخرې مه کوئ بل د غریب په مخ کې غټې قیسې مه کوئ او ما د وخوړو زه هغه هوټل ته لاړم او ما دا او ته چې دې کوم سړي مخې ته قیسې کوې د هغه مور بیماره راسره د وایي پیسې نشتې د خلکو د احساساتو قدر کوئ د خلکو د حالاتو قدر کوي کله چا مرسته نشي کولی خبرې د سړیتوب کوي خبرې د ادب کوي خبرې د مینې محبت کوي او د امید د راوچتولو کوي الله دې موږ د تکبر او د لویۍ نه وساتي وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم او هغه چې تاسو خرج کوئ څه مال یقینا الله په هغې باندې پوه دی بیا د تنا خبره وکړه چې الله په هر څه پوه دی الذين ينفقون اموالهم هغه کسان چې خرج کوي مالونه خپل و دا بل صفت د دوی واوره د خاص ټیم د دوی نه یې ګورئ یو نیم ووي چې طبیعت مې لږ برابرې بیا راشي دا به طبیعت ته هم ګوري او چې چی نه ایسکلی بیا به هم خواله نه ورځي یا جمعی که نه ووری که راشا سهر نه دشپی نه نه وی دشپی نه سهر ملک که مساپری که نه اللہ ویسو که چی لگه هر ٹیم لگه و هر زکی لگه باللیل و النهار دشپی و دورزی سر و علانی پپٹ و بخکار فلهم اجرهم عند ربهم نو د دوی د پاره اجر د دوی دی په نیز د رب د دوی ولا خوف علیهم ولا هم یحزنون او نه به یې سیره په دوی او نه به دوی غمجن شي الله دې موږ له د دې توفیق راکړي اوس الله د سود مسله بیانوي مخکې ګوره خبره بیان شوه چې د خلکو سره احسان کوه مال چې ته لګې خو احسان کې کنه اوس د هغې په مقابله کې ظلم بیانېږي سود دی ته یو سړي نه قرض ورکړو سل روپۍ واپس ته دوه سوه والي احسان دی که ظلم دی ظلم دی الله وي دا به نه کوئ سود الربا عربۍ کې ورته ربا وایي ربا مطلب زیادت دی بیا سود دوه قسمه دی یو ته ربا الفضل وایي یو ته ربا النسیئه ربا النسیئه د نسیا لاس په لاس نه او یا ربا الفضل یو شی دی یو جنس دی یو یې لږ کمی بل ولې ډېر ورکوي او موږ دلته د سود اقسام نشو بیانولی تفصیلا ځکه چې دا ځان له وخت غواړي جاهلیت په دور کې دا د نسیاو دا سود ډېر مشهور و قرض به یې ورکو وي دا به شپږ میاشتې بعد راکوي ماله او کدی را نکو نو بیا او بسی دوم رزیات شی بس سید چور بینکو بسی دوم رزیات کو بیا
دوه میشته بعد و پس گفته که نیستی و نیستی ز دوم را پسی زیاد شو او دایاده کی نن سبا زمان پا معاشره کیم گره سود پا زور و شور سر روان دی او جی پا داده بازوی وی غریب دی معنی دا جی سود چری پا چا حرام دی مالدار و غریب بے کی او اس کتا تا او سڑه دا وی چیارا اگر پلانه زیناکار دی خواه غریب واده نده کرده زیناکار دی خواه غریب واده نده کرده با زینا با کی یارا اگر پلانه داکو دی نه نه داکو دی خواه غریب غریب زان لا داکی اکی زمان والد سب دلاله او بخی آقا قصه کولوی زمان سر وقتی و دوان دیوالا نورونو نو آقا چر تلت دکان که ده کپرو دکان که بکار کهو نو آقا یو رور خلکو تا پوسی که استاد رور سکار کهی دوان یوزی اونو که بل رور بچه تا بگا خواده خواه کهو ویا غریب زان لا پردی تو که خرسه زال لپردی تو که خرسی غریب زال لپردی تو که خرسی یو ریو سنه دیسی دکه جو غریب دی ویزه که سود کری امتحان خدا دی کنه چستا زورت تی او تا ودره گیزه که چه اللہ تی منع کنه امتحان خدا دی نو سود نزان ساتی ها سود نزان ساتی رسول صلی اللہ علیہ وسلم لعنت ویلے دی چی سو کی خوری پاگا چا چی سو کی خوری پاگا چا چیسو کی لکی باغ اچھا چیسو کی گوائی باغ اچھا چیسو کی اوڑی روڑی باغ اچھا او حدیث کی رازی امام حاکم روڑے دے الربا ثلاثت و سبعون بابا در ربا دری او یا دروازی دی سود ایسر و حانین کی حر رجل امہ در طول نکم زوری بکی دیسی دلکی او سڑے چیرے مور سڑے زیناکی او نورم دیر قباحتون ہے دی او نقصانات تی او معاشره که احسان ختم شده او بلسر خیگره ختم شده ما نیجده ورزو که ده مؤمنان و اگه خویونه چی بینول بایی که ما ده صفت بین کرده چی سود نکوری اگه بواوری التا ما پوره تفصیل بین کرده چی الذین یأکلون الربا اگه کسان چی خوری سود لا یقومون دوی بنا پاسی ده قبرونونا الا کما یقوم مگر لکا چی پاسی الَّذِي يَتَخَبَّطُ الشَّيْطَانُ مِنَ الْمَسِ لکا چی پاسی گیا گا کچی گڑ وڈ کڑی یا گلر شیطان دا وجی دلی وانتوبنا دا خلق چی آخرت کی پاسی نو سنگا بھئی دلی ونو پشام بھئی لکا پیرے پسڑی بانجرانی شی نو دین ادام ثابیت شو چی پیرے دا انسان بدن تھا ننواتی شی او که نیشوی ننواتینو اللہ بیدا مثال نورکو نور من پا دی دلائل لاش خواه ولی ذکر چی دی پا دنیا کی پا مال پسی لیونے ہو حلال و حرامی نکتو سزائی مقشان دا اللہ پا آخرت کی لیونے را پاس وجه داد ذالک داد دی دلاسا بی انہم قالو چی یقیناً دویویلیو انما البیع مثل الربا یقیناً دویویلیو چی بیع پشاند سد بعضو خلقو دا خبر کردیو دا ثقیف قبیلی سکسارو داویلو چی کلو تویلو چی رسود حرام دی ناغوی بیع و سود خو یو شہده نو بیع و سود یو شہده دی زبتا سامان در خرس کم تمال پیسی را گتانا پاید نکو نو دقشان چی ما تعلق قرض در کو واپس بزیاد را کہده او بلنم پایدو کل کم اقلان دی قیاس باطل لے دا نصب مقابلہ کی چکر قرآن و حدیث راشی بیسو قیاسو لے نکی یو دا بلا دی عقدونو کی فرق دے پا دی زم پوکی بیا عقد دا احسان ندے دو دی یو برسر احسان نکی گورے دی یو بلن گٹا کی ہرچی قرض دے دا عقد دا سدے دا احسان دے و دا خکولو دے پا دی کسو گٹی نکی زتا تا ام مالے ہو لز روپے قرز راکا دا خود تمہ سر احسان کے چی مالے راکے نو دا خود خیر خواہی پا بنیاد دا عقد دے خواہ زتا تا ام دا گاڑے مانا پا لز روپے والا تا مانا پا لز روپے والا منگ دل تری ہو بسر ایس احسان نکو منگ بے کو بے گٹا کو گٹا زمان دا گٹا ستا
نو دا خبر دا کم کلتوب کری دا چی بیا پشان دست دا رسود دا وأحل الله البيع وحرم الربا أو حلال كري دا لا بيع وحرام كري أو حرام كري دا سود سنگ يو شانتي لتي دا فايدة دا كي هر قسم بيع أصل داري چه هر قسم بيع حلال دا إلا آغا بيع چه قرآن و حدیث كرا گلی جدا حرام دا او دا بيع با دي باب كي دير احتياط كوي خصوصا نن سبا پا دي انترنت ماني دا پی سي گتلے کی نو ډیر احتیاط کوي او بل دا چې بیروزګاری عامه شوې ده نو بس یره وي چې پیسې پسې طریقه رالی نه او چې سړی سود خوري حرام خوري یوازې رده مسله نه ده دی خوري په بچو یې خورئ په مور پلار یې خورئ د بچو په وینه کې حرام ګرځي فمن جاءه موعظة من ربه بس هغه څوک چې راغی هغه ته نصیحت د طرف د رب د هغه نه فانتهى نمنشوه لسنا رسودنا نسيهت باني عملوك فله ما سلف نوي بدد دا پارا غصة جمخ کی کڑی دي معنی دارا جمخ کی سکڑی دي بس عقا دي اللہ انا رانی سی لاغی خبر اقا ختم شو یا معنی دا جسے ور کڑی دي اخبر مال واپس اگستیش وأمره إلى الله كار دا دسبار لي شوي دي اللاتا خبره وصلاتا دا الله بخينا بخينا الله كار دا أو بعضوي وأمره كي زمير راجي دي دي سودتا چي دا سود حكم الله تراجي دي كحلالي و كحرامي نو چي الله تا حراموي نو ساسو بكي بيسا كار دا جوا دا بي بشان دا غي بشان دا بشان دا ومن نعاد أو سوك چرا وگرزي دو سودتا فأولئك أصحاب النار نداك سانور والدي هم فيها خالدون دوی با باقی کمیشه اشکال زرت رازی سا همیشه همو دا خبر ذکر کرده چی مشرک با همیشه نو سودخور سنگ همیشه ده نو جواب یو جواب ده چی ومن عادا او سوک چی رو گرزیدو ده سود حلال اولو تا او حرام چی حلال کی سڑے بھی کفر ترسی او چی کافر شی ہمیشہ دا پار جانم تلا او باز وی مانے دادا اصل کی چی سوکم سود خری دے با ہمیشہ دا پار پا جانم کی خوکل یو مانے عراشی یو دیوال جوڑ شی چی داگی دلا سا دے ہمیشہ پا جانم کی نا پاتی کی گیا اوگا مانے ایمان دے نو دا سڑے سود خور اصل داو چی دے پا جانم کی دا ہمیشہ دا پار پاتی شیئے قولي تبيع روته بإيمان دلاسة يمحق الله الربا ختمي اللامال دسود لرا ويربي الصدقات أو ديري صدقو لرا ختمي مال دسود بركت بكيني جري نظر وچو اللو يكتشت سود خور ده تمالوم يا جون تيوغوري او الله صدقی دیر ای برکت پا کیا چی دا کلا معنوی کلا حسی مخ کی پا خبر کردی کلا دا مال دیر شی تے محسوسے کلا مال لگی ظاہرہ کی برکت پا کی دا ندیر شی درشان دا گئی دلاسا پا کور کی برکت شی پا بچو کی برکت شی پا عمل کی برکت شی اٹھو لی صدقی سر ترلے شی واللہ لا يحب كل كفار اثیم او اللہ مینہ نکی دا ہر دیر ناشکر دیر گنانگار سرا اولی ناشکر و گنانگار ذکر کو ذکر چی دا سودخور پا اصل کی ناشکر دے پا اگا حلال مالی اکتفا و نکڑا حرامو تا واوڑی تو ناشکر دے او حرامو کی چی لگیا شو یو گنانگار دے نو اللہ ردی سے خلق سر مینہ نکی نو فائدل تا دارا ہوا تا چی گناونا دا سبب دا اللہ دا غزب گرزی دا اس بدی شی دا اللہ دا خلق ولی زکر جدی گناہونو کی اختر شوید ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات یقیناً اگر کسان چی ایمانی را اولی دے وعملو نیکڑی دی نیک وقاموا الصلاة و پابندی دا منزے کڑی دا و آتوا الزکاة اور کڑی دے زکاة لهم أجرهم عند ربهم
ددوي دبار سوابون دي پنز درب ددوي ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون او نبي سير بدوي او نبدوي غم جنشي يا ايها الذين امنوا اي ايمان ولو اتقوا الله ويريق اذا لنا وذروا ما بقي من الربا او بريد يغج باقي دي سدنا هذا يوم مطلب داري چه آغا چه ستاسو کمی پیسی پاتی شیوی دی دسود آغا اپریدی بس توب دیو اس خبر ختم شو یا دسود هر طریقه پریدی کما چه بین شوی دا کما چه ندا باقی طریقه طول پریدی مانا چه هر قسم سود نزان لرے سات ان کنتم مؤمنین كي تاسو ايمان لرون كي او دا خبر ايه دا كي که مسئله دي رواقه گي كنا خو سود ده حرام دي كتو يولا پا دي دروازه نرازي پا کڑکي رازي او كتو پا كي عرصوه اللا لدو کنور کڑه كي گي دا ايه دا كي دي تا خوك كي دي كن فَإِن لَمْ تَفَعْلُونُ كَوْنَكُ تَاسُ دَا كَارٌ كم كار من كيدل ده سودنا فأذنوا بحرب من الله ورسوله نو خبر شيء پا جنگ سر ده طرف ده الله و ده رسول ده غنا بيتاسو ده جنگ پا حالات كي ده الله و ده الله ده رسول سر سودخور جنگ كي ده چا سر الله و دا الله دا رسول سره نسم خیال ده ضرور بشی پی زن بتوا و برباد یاده که دا خبره سود جنگ ده اعلان جنگ دا الله سره خسنگ اعلان جنگ ده لکه الله وی می کوا او دا سینه تپولی دا وی زی کو زی کو مدا ظلم زی کو مدا ناروا کار او جنگ دی تو وی که نه او صرف دا الله سره نه دا رسول سره سلم سره اعلان جنگ ده وَإِن تُبْتُمْ أَوْ كَتَاسُ تُبَوِّسْتَا فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ نُوِيبَ اسْتَاسُ دَبْعَرَا سَرُونَ دَمَالُنُ اسْتَاسُ سَرُونَ دَمَالُنُ یعنی کم چی اصل مال دے اگر تاسو اغسطیش لیکن یو سڑے دے توبے دے سود نویستا نو کم چی دے اصل قرض ورکڑے دے اگر دے مال دے اگر بائی دی لا تظلمون ولا تظلمون تاسو بظلم نکوي او نب بتاسو ظلم کیگی سمرا خیست دین تی تب ظلم نکی یعنی تب زیادی نالی پتام ظلم نکیگی چی یہ راگا سر چی کم دے اصل دا مال پریدا ناگا بتا تا واپس ملاوش وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةً او کچر تئی تنگ سیا والا قرزداری یو عدب دا تمنز کے خی سودخور خدا تری قد جا خو بگی دیتا نگوری جی تنگ سیا والا دا کسا دی اللہوی کچر تا دا سڑے تا چولا قرزور کڑی دا غریب دی یا غریب نو خودی سے آدی سر آلا چلاسی تنگ شو فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرًا نو لازم دی انتظار کولاگتا تر وقت دا اسانی پوری مالداری پوری چیلی لاس لے سراش اول کار دو کا دا لازم دی اللہ گورے لازم دی چی نیٹو تو بدکا او خبکی گی بنا زمین خبرو کم زمین پختان بودی کی انتہائی کم زوری تھی چی نیٹو دا کرزو پورشی کنا نو باز دیم با بکی دی سیم دی اللہ جو تا ہدایتو کی جی سڑے پا شرمونو و شرمائی ہاں اوشی سڑے در اغجن دے معلوم دے چاکتا دوکی دا خلقو سرکی سی خوتا تا پتہ بیدہ سڑے دوکو والا ندے رشتی نے سڑے دے حالات پی دی سرالو سوک دا گواری چاکتا سوک ور وٹا کئی ٹیلی پون وطاو کی رپی سو دا پارا بازار کی پسی چاکا ہوئی سوک دا گواری سوکی میں گواری نو سبر کوا دا مؤمن شان دی
دوما طريقة يعني دين غردا وأن تصدقوا خير لكم أو تتاسو صدقة وكي غرد استاسو دبارة إن كنتم تعلمون كتاسو كويغي سن صدقة وكي بالكل ما أبكي حديث كرازي سي مسلم كده من نفس عن غريمه او محا عنه چاچی قرضداری له بده په یو کس قرض ده او نیټه ولا ورکړه ګران کار نه نیټه دی وګ دک یا دې دې صبره معاف کړه زیر زر سلور زر دې دو زر معاف او محا عنه یا وته ټول معاف کړي كان في ظل العرش يوم القيامه دې بده الله د عرش په سوري کې د قیامت پر ورځ ولاړ او حدیث کې راځي بل فائدہ ده څوک چې چاله قرض ورکی د الله د رضا لپاره چیرې دا به مال کال باد راکې مثال د نیټه پکې ما وي مثال کال باد به راکې کال پوری روزانه د صدقې حسابي پهلو کې دي یعنی 500 روپۍ ورکړي 500 صدقې شمارل کېږي څومره لوی اجر ده موږ نه خبر یو او حدیث ته اوس ته معلوم دی سوسو پیری موږ بیان کړی صحیح مسلم کې نورو کتابونو کې هم دی بني اسرائیلو کې یو کس ډېر مالدار و د هغې یو دا عادت و چې خلکو له به قرضې ډېرې ورکولې بیا چې به یې کله د خپل خادمان لیږل که نه قرضو اخیستو دپاره نو دی به ورته ویوي چې ورشي که ورسره وي وویلی کوي چې ټیم نو ټیم به ورکوي کوي چې پوره نشم درکولې سو ته معاف کوي کوي چې نشم درکولې پوره ته معاف کوي ولې وی کالا چرته دي درس مونږ وو نو ی قیامت پوره چې کړه دې د الله مخې دره واستې شي نو الله به ملایکو ته وی د غټ عمل وګوري حدیث کې راځي او الله پوه دې خدای ارس کی حکمت یې جل را کار کوي ملایک پر دې اعمال ولټي و چې الله یو عمل ډیر غټ دی یعنی ډیر زیات کړي سدی الله بو وی الله د تعوی دی خپل غلامان او خادمان ته وی الله بو چې زمونږ د بندگانو سره دومره خکړی لاګي په بدل کې به سره مونږ هم خوکو او چې دې زمونږ بندگان ماف کړی دی مونږ به یې ماف کو اته کې دلاسه الله وب لکه نرمی کوي گزاره کوي سختی یې نه کوي دا یو نیم سړی سم شرمول روالي کور پوری او خزو ولا یاد کی او خاندان ولا یاد کی او بیو سو روپی اخر کی اللہ رب العزت دی مخ پا اخر کی گوری او آیت بین کڑی ری او دیتا وکی دی واتقوا یوما ترجعون فیه الاللہ او ویری گئی دا غورزی نچی واپس بکڑے شیطان سباگی کی اللہ تا دلتا فائدہ ہے لکا کچالا تربیت ورکے کسوک پوکے پیو مسئلہ کچر تا یو کار تا دی ارادی یو پروجیکٹ یو مشروع تا او غالی چی دیکی چی کم کسان کار کئی چی اگر خکارو کی پا امانت سرا پا صدق سرا پا دینداری سرا دا خبر ہوتا ہوکا واتقوا يوما ترجعون فيه الى الله ډیرو کتابونو په زیاده نصیحت کار کوي او دو نصیحتون ته ضرورت نشته ویری گدا غورزینه چې تاسو په کې واپس شئ ټول الله ته ثم توفى كل نفس ما كسبت بیا به پوره ورکړی شي هر نفس ته بدله د هغه عمل چې هغه کړی وهم لا يظلمون او باغوی به هیڅ ظلم نه کیږي نو که ښه کاری کړی ښه بدله ګزارې کړې وه صدقې کړې وې خیرخواهي کړې وه ښه بدله ظلم او زیاتې کړې بده بدله الله وایي ظلم به نه کیږي سبب انشاءالله د 222 نمبر آیت نه شروع کوو الله رب العزت ته موږ له توفیق د نیکو اعمالو راکړي والله رب العزت تي منغا دا رياكارينا دا سودنا دا حرامنا لري وساتي هذا والله أعلم
وصلى الله وسلم على نبينا محمد.